لنډه کیسه. سلګۍ مړه شوه، فرید لیونی شو. څوک چې د زړه ناروغۍ لري، هیله کوم مه یې اورئ. د ښار څخه لرې یو کلیوال ژوند و. فرید او سلګۍ نوې د ځوانۍ موسم ته رسېدلي وو. د دواړو به څاروي سر ځایو ته بول. یو بل باندې ډېر ګران و، تل به یې لوبې سره کولې. کلیوالو هم لیدل، رنګارنګ خبرې به یې کولې. وخت تېرېدو دواړو د ځوانۍ مستې زمزمې کولې، خو مینه یې انتخاب کړه. یو بل باندې ډېر زیات ګران و. یوه ورځ فرید وویل: مرور سلګۍ مې اوس په زړه کې ده نشم ویستلی. زه له هغې سره مینه لرم. ما هم ورغبرګه کړ. ښه خبره ده، دواړه د ماشومتوب ملګري، جوړه مو ښکلې ده. خو فرید ویل د هغې پلار کبرجن دی، کله به زما مینه ماته راکړي؟ خو ډېرې خبرې مو سره وکړې. آخر فرید ویل: زه ځم مزدوري کوم چې پیسې پیدا کړم. ما هم ورته وویل: ښه خبره ده، لاړ شه کار وکړه. څو ورځې وروسته فرید د ایران غم لړلي هېواد ته لاړو. زه هم ورپسې خفه وم. لا ماشوم و. فرید ایران ته ورسېد او زنګ یې وکړو. ما هم پوره ډاډګیرنه ورکړه. د سلګۍ پوښتنه یې وکړه. ما وویل: ښه ده. سلګۍ به هم مانه پوښتنه کوله چې فرید څنګه دی، زنګ وخي که نه. هغې ته مې هم د فرید ښې خبرې کولې، خو دوی جدایي نه شوه زغملی. هره ورځ به دواړو زما نه د یو بل پوښتنه کوله. فرید هلته ایران کې اوسېدو. د ګاونډي کور غلو وهلی و او فرید یې نیولی و چې دې کې ستا لاس دی. فرید زنداني شو. څه موده وشوه، زنګ یې نه کولو. سلګۍ هم ډېره وارخطا وه چې څه چل دی، خو ما به ډاډ ورکولو چې هېڅ نشته. آخر زه هم ورغلم ایران ته. خبر شوم چې بندي دی، خو د ملاقات ورځ مې پیدا کړه. ورغلم. فرید دومره خوشحاله شو لکه سلګۍ مې چې وروستې وي. یو ساعت مو یو بل په غېږ کې سره نیولي وو. کېناستلو، قیسې مو شروع کړې. د سلګۍ ډېرې پوښتنې کولې. ما هم ورته وویل: ښه ده، کوم مشکل تر اوسه نه و. فرید وویل چې ډېر ګډوډ خوبونه وینم. هسې نه چې سلګۍ د لاسه ورکړم. ما به تسلي ورکوله چې نه، داسې به هېڅ نه کېږي. وخت ختم شو. ډېرې خبرې راته وکړې. کله چې اطاق ته راغلم، ورور ته مې زنګ ووهو چې سلګۍ دې ولیده. ما ته زنګ ووهه. سلګۍ سره هم وغږېدم. هغې ته مې دروغ وویل چې هغه بل ځای ته تللی، هلته موبایل کار نه کوي. سلګۍ خوشحاله شوه، خو ویل یې چې فرید ته ووایه چې زر راځي. بې صبره یم.
ما هم ښه وکړه. د فرید 4 میاشتې زندان کې تېرې شوې وو. زما 2 میاشتې شوې وې چې تللی وم. ورور مې زنګ وهو چې ابو ناصر د سلګۍ کور ته جرګه راغلی. فرید کله خلاصېږي؟ زندان نه ما له 2 میاشتې وروسته محکمه کېږي. 1 میاشت وروسته مې ورور زنګ وکړو چې سلګۍ کوژدن شوه. لړزې ونیولم. خوله راباندې راغله خو څه مې نه شو کولی. خبره مې پټه ساتلې وه. فرید به له زندانه زنګ ووهه. ما به دروغ ورته وویل چې ښه ده. د فرید محکمه وشوه. هغه په 2 کاله بند محکوم شو. ډېر زیات خفه شوم. 9 میاشتې هلته وم. راغلم کور ته. فرید زندان کې پاتې شو. کور ته ورسېدم. جوړ په خیر مو وکړ. 1 ساعت وشو لاړم د سلګۍ د کور خواته. هلته مې څو دورې وکړې. سلګۍ راووته او ډېره خوشحاله شوه. ویل یې فرید څه وخت راځي؟ څه یې وویل، خو ورته ومې ویل چې هغه 2 کاله زنداني شو. ټوله قصه مې ورته وکړه. سلګۍ ژړا ونیوله. اوښکې لکه مرغلرې څڅېدې. هغې وویل زه هم کوژدن شم، خو واده به نه شم. واده نه کوم او واده لاړه. وخت تېرېدو کال پوره شو. د سلګۍ د واده خبرې روانې شوې. سلګۍ به راته وویل چې فرید ته ووایه ډېر یادېدلې، ډېر زیات یې درته انتظار وکړ. د واده خبره وشوه. 10 ورځې وروسته واده دی. سلګۍ ناوخته راغله زمونږ کور ته. ورخطا وه. ویل یې ابو ناصر دا لیک در سره واخله. زه بیا نشم کولی چې تا سره ووینم، خو فرید ته زما له طرفه ته ترې ډېر زیات بښنه وغواړه. سلګۍ ژړل. په ژړا یې وویل زه هم حق پک شوم. ورته حیران پاتې شوم. زما هم زړه بد شو چې څه عجیبه ده. مینه کوې خو خبره نه دي چې دردونه لري. مینه کوي خو خبره نه دي چې دردونه لري. او مینه کوونکی لیونی دی، دې ته روغ مه وایه. مینه کوونکی لیونی دی، دې ته روغ مه وایه. شپه تېره شوه، ورځ هم بېګا شوه. تر ډېره ویښ وم. دروازه وټکېده. ورغلم. د سلګۍ پلار و. ویل یې زما لور له بامه وغورځېده او ژوند یې راته وبخلو. په زړه مې لړزه راغله. وجود مې خوله شو. عقل مې کار پرېښود. حیران وم. څاورم. ویل یې مور ته دې ووایه چې راشي. مور مې ور ولېږله. زه لکه لیونی له کوره لرې لاړم. هلته مې په چغو وژړل. تر سهار هلته بیرون پاتې شوم. سهار اذان وشو. مسجد ته لاړم. خلک راټول شوي وو.
د سلګۍ له کوره د ژړا وازونه اورم هر څه وشول سلګۍ مو د تورو خاورو مېلمه کړه زه هم څو ورځې وروسته له کلي لاړم څو ورځې مخکې خبر شوم چې فرید راغلی له کلیوال څخه مې پوښتنه وکړه فرید څنګه دی فرید څنګه دی ښه دی څه وایي کلیوال هم راغبرګه کړه او په نرمه لهجه یې وویل فرید لیونی شو کله چې راغی خبر نه و خو 2 ورځې وروسته خبر شو ډېر زیات یې ژړل د سلګۍ له پلار سره یې جنګ وکړه ډېر زیات خفه و یوه هفته نه وه شوې لیونتوب ورباندې راغی اوس یې هم ډاکټرانو ته بیولی دی ما هم هغه خط چې سلګۍ راکړی و خلاص مې کړ لیکلی و ته چېرته یې ته چېرته یې ای ژونده چېرته یې چېرته تللی یې ای زما زړګیه څه وخت به راشې ای زما خندا ولې مې په شونډو نه راځې ای زما خوبه زما سترګې ستا انتظار کوي ای زړه نه لرې درد نه کوي زه دې نه یادېږم ای راشه ژوند مې نیمګړی دی ډېر مې یادېږي ستا سلګۍ ستا لیونۍ ده ستا یادونو ډېره وځورولم ستا غمونه مې وینه رانه خوري ستا جدایي مې ناهیلي کوي چې ته نه راځې بیا هم ډېر انتظار کوم تر هغې چې ساه مې په وجود کې وي ستا په نوم به ژوند کوم او که کومه غلطي رانه وشوه ما مه ملامتوه زه چې څه کوم ستا په خاطر یې کوم زه د بل په نوم شوی یم خو ستا په نوم مې ژوند کولو خفه نه شي خیر دی خفه نه شي ستا غم ډېر زیات زورور دی ستا جدایي نوره نه شم زغملی فرید ستا او د ابو ناصر ملګری دی لاس یې پرې نه ږدي ستا ورور دی تاسو ته هم ښه ژوند غواړم زما نن آخري شپه د ژوند ده یو سبا ورځ هم ستا انتظار کوم راشه خیر دی تا ته وایم فریده خیر دی راشه کنه ما مه وژنه ما ته ژوند راکړه ای ژونده راشه ژوند راکړه خو افسوس چې فرید زنداني و اوس لیونی شوی دی واه مینه څوک دې باچاهان کړل څوک دې ورک کړل له ملکونو د صحبت الله لټون له طرفه او د ادریس مجرم ورور مې د هغې له طرفه هم تاسو ته دغه کیسه ډالۍ کوم په دې هیله چې ستاسو د خوښۍ وړ وګرځي خپل نظر حتما شریک کړئ او که کومه غلطي شوې اوسي بخښنه کوئ تر بیا د خدای په امان په ځان ډېر زیات کار کوئ الله حافظ